د الله جل شانه نبی علیه السلام سره محبت دا امر ډیر محبت وسره چې قران کې د الله جل شانه نبی علیه السلام ته یا محمد ویل دي نه دی ویلي په دې نوم چې کوم دی ولنه आवाज ورته نکړي چې یا محمد موسی علیه السلام ته الله تعالی څه فرمایي په قران کې الله جل شانه د موسی علیه السلام ذکر په یا موسی سره راغلي دي په نوم سره چې کوم دی ولنه دا کړی دی يا موسى إني أنا ربك فاخلع عن عليك. عيسى عليه الصلاة والسلام إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك. نوح عليه الصلاة والسلام يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا. والنبي عليه الصلاة والسلام تشط يا محمد حكم سري كسوك هم دو حجرون بار ورادو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یا محمد باندې आवाज وکړو ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون دا کوم کل خلګو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د بهر نه چکم دی आवाज کا شاعر حسان بن ثابت رضی الله تعالی عنہ فرمای واحسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء الله النبي عليه الصلاة والسلام صفات بياني وأحسن منك لم تر قط عيني زما ستر ودستان زيادة خيسته چرت لدل ندي وأجمل منك لم تلد النساء ونتر دنن تاريخ پوري مور دستان زيادة خيسته جكم دي راولي دي خلقت مبرأ من كل عيب ده هر عيب نسي كم دي تباك في داك لشيوي كأنك قد خلقت كما تشاء لك دس يده چې څنګه تا غوخته ستا هر یو زما شان چې کوم دی پیدا کړی چې دی ته نبی رسول الله تعالی تعریف دومره خسته الفاظ باندې کړی دی.